سندرو شروعات ما تقریبا نن درې کاله پهلہ کړه دې درې کاله وشو زما په دې شوبیز فیلډ کې اور ما خپل ایجوکیشن هم کولو هغه سره سره ما خپل سنگنگ چې کوم شوق وو نو بیا زه شوبیز ته رالم او باقاعده ما سټیپ واغستو دې دپاره په شوبیز کې زیاتره پښتانه جنکۍ چې دي سندرغاړي چې دي ویل کېږي هغه غیر تعلیم یافته دي یا سبقونه نه دي ویلي او د شوبې ته راغلي دي تاسو متعلق دا ویل کېږي چې لومبنه تعلیم یافته جنۍ ده د خپل تعلیم په اړه باندې که موږ سره او زموږ کتونکو سره د خبرې شیر کوي کوم ځای سبق ویلی دی د کوم ځای نه ویلی دی کومې پورې یا جاری دی که بس وکړو ما سبق ویلی دی ما ایم اے کړې ده ماسټر ان سوشل ورک د پېښور یونیورسټۍ نه او زما ایم اے کمپلیټ شوه ریسنټلی 2014 کې وړاندې د تعلیم سره نور شوق شته که نه بس سندر ویل دغه نه شوق ولی نشته زم ویم چې مخکې زه ایم فل وکړم هغې نه پس مې بیا بی ایچ ډی ته اراده ده نو اوس لږ زه ګیر یم بهونډې ما نو چې کله ټایم میلاو شي زه بیا ایډمیشن کوم ځان ته تاسو پیل ته راځو سندرو کې کم پیل ستاسو خوښ دی غزل خوښ دی فوک خوښ دی پخوانی سندرې نوې سندرې زما په سنگنگ کې زما غزل سره ډیر شوق دی هغې نه پس بیا فوک سندرې خو غزل زه ډیر زړه نه ویم او زما ډیر زیات غزل خوښیږي کم شاعر شاعری ویلو کې خوند درکوي کم موسیقار سره چې دنه کار کولو کې خوند درکوي موسیقاران په خپل ځای ټول ښه دي خو دا ده چې دې کې څه زما استادان دي او چا سره ما کار کړی دی خو ټول په خپل ځای ښه دي زه دا نه شم ویلی چې یو ښه دی او دا نور ښه نه دي سندرو کې کوم سندره ستاسو زیاته خوښه ده تاسو وایئ چې دغه تاسو ته شهرت هم درکړی دی یا دغه سندره تاسو بعضې وخت کې سړی په خپل تنهایی کې هغه ګنګناوهي شهرت به زه دا ویم چې زما یو غزل وی زما نادان ملنګه نو هغې چې دی هغه آل اوور دی ورلډ خوښ شو مطلب پنجابیانو مغه اوري او مزه ترې اخلي نو زه دا ویم چې هغه زما د هغې زما په شهرت کې ډېر لاس دی دی پیل تا ساسو دی سندرو تا کم جنکی رازی پیغل رازی او خاص کر تعلیم یافته رازی سب میسیج ور کوي غیتا بس دا وای ما چې د چا شو کی اور کاغه ایجوکیټډ کان ایجوکیټډ خو په کار د چراشی دی فیل کې خمشتا بدومشتا او هر س خپل ځان پوری دی پښتنو سندرغاړو باندې یو وخت داسې وخت هم راغلی دی چې غزاله جاوید پکې ویشتلی شوه ایمن اوداس پکې مړه شوه دغې باندې لږ پوښتنه کوو چې یاره څه مستقل مستقبل اینه د دغه سندرغاړو یا خپل یا یاره تر هغه محسوسوئ په دې فیلډ کې د خدای بخلي غزاله جاوید مرګ نه پس خو دا ډېر زیات بس خلکو کې یو خوف دغه شخور شو او اوس هم ما پسې هم داسې نیوز راځي فیک نیوز کله راشي چې دا مړه شوه کله کله راشي چې واده یو شو نو زه به دې ته څه ووایم خو ښه خبره نه ده دا هغه خو خیر لکه مطلب یو حادثه به هغې سره وشوله خو په کار نه ده چې اوس ما پسې لکه دا ډرامې جوړې یا فیک نیوز راځي که نه ښه خبره نه ده چې څوک هم وي سواد ته راغلی سواد ته راځو سواد خلک څنګه ولګېدو دا شو څنګه ولګېده یو وړومبی ځل نه دی دوه درې واره رالی نو ورال سواد بیا د زما دا دویم ځل دی چې زه رال سواد ته زما دویم ځل دی چې زه رالم دې ځل خو یې ډېره مزه وکړه ډېر ښه شو ډېر ښه کانسرټ و خلکو هم ډېر سپورټ وکړو او ډېر ریسپیکټ یې راکړو د سواد خلکو ډېره مننه زم بندنا خو زمنګ اوریدونکو ته خاص کر د مشال ریډیو اوریدونکو ته په پتلو تلو کې کوم سندره زمزمه کوي بس چې کوم تاسو وایي یا ز خپل خوخه سره یې زمانہ دان ملنګا اے زما پاگل ملنګا پی خپ دی اورانو کوسو بیاو کا یو زل ملنگا